بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن الذين آمنوا أن تخشى قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمل فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. سورة الحديد وشتم سبارة آية نمبر شبالسم کلچ مسلمانان مدینی تو یہ بیت حجرتو کو نو التکی لین العیشت اللہ تعالیٰ پہ فراخی را غستا نو صحابہ کرام و اعمالو کی کمزوری ڈالا ٹول دا سنو خو باز افراد دا سیو چیاغی پا مال و حال کے اختشو او زیحے کو تبسم و خندنی نو اللہ تعالیٰ دایات رو لے گا چی مسلمانانو باندے وقت ندر آگلے ان تخشا قلوبهم لذکر اللہ چی دا دی زلو دا اللہ دا ذکر یعنی دا قرآن پاک دا پارا نرمش او دا اللہ کتاب لپا دی زلو کے زیور کی نوی چی کل دا آیات راگی عبداللہ بن عمر سے بچی دالو ستوی بلا یا رب بلا یا رب بلا یا رب رب اولینا زمنگ زلو ستا دا کتاب دا پارا نرم دی. عبداللہ بن عباس سے بوچی دا دا نبوت پا دیار لسم کال دا آیات راگلو. ابن مسعود لانہو فرمائی چی زمنگ دا ایمان نسلو کال بعد دا آیات راگی نو آغا وقت کی اللہ تعالی صحابہ کرام و سر خطاب کی چی دا اللہ حبیب موجود و قرآن سر تعلق ہو خوبیام اللہ وی انتخشا قلوبهم لذکر اللہ پکار دی چی دا اللہ دا کتاب دا پارا دا آغی زل نرمش. ذکر ما دا قرآن پاک کی پاتل لسمانو استعمال لہ دیتا اشباہ و نظائر وی او دا علم تقریبا پرن زمانہ کی مفقود دی. لفظ بیوی قرآن پاک کے بے مختلف معنی استعمالی گی. انشاءاللہ تیشتما پارے کے باغرش چی دا ذکر لفظ قرآن پاک کے پاتل لسمانو استعمال شوی دی کلا پا معنی منظر آزی لکسور جمعہ کے را دی اذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ کلا پا معنی دا عام ذکر باندے رازی او کل ذکر پا معنی دا قرآن پاک رازی دلت تے مراد قرآن پاک دے. وی نبی علیہ السلام یوزد راواتو او بعد صحابہ کرام و خندنے کو وی دا اللہ حبیب آسادر لرے کو مخ مبارک اخکارہ کو او صحابو تے او فرمائے جستا سو دا پارا اللہ تعالیٰ دا آیات ندر آلے گلے چی مسلمانانو باندے لاغا وقت ندر آگلے ان تخشا قلوبهم لذکر اللہ چی دا اللہ دا کتاب دا پارا دا آغی زلو نرمش. فضیل بن عیاض رحمہ اللہ یولوی محدث تیر شوی دے یدی زندگی بھی گڑا وڑا وا باغ کے بناستو سیتار بوسرو گانے بجانے شراب کباب او یوزلے دا یوزنانا سر ناجائز تعلقات پیدا شو دی دشپی پا پردی چار دیوارے ورے دو او دیو قرنی دایات ورے دو علم یعنن الذین آمنوا ان تخشا قلوبهم لذکر اللہ. فضیل بن عیاض رحمہ اللہ فوراً توبہ باسلا چی رب بولینا اغا وقت خوراغلی دی چی ستا دا کتاب دا پار زمان گزر نرمش او بیا لڑ حرمینو تا بیت اللہ شریف کی پریواتا او جلل بے او بیا اللہ تا بیدا سے جلل چی دا خواہ کی خلق و پاغمان دی رحم راغی اغا طول جن دے بیت اللہ شریف کی تیر کر نو علم یعنی دا مزاری دا مشتق دی دا انا الامر اینا ان و اینا انا یعنی ندر آغلی للذین آمنو دا پار دا مومنان و انتخشا چی نرمشی قلوبهم دا غی زلونا لذکر اللہ دا اللہ دا کتاب دا پارا او وما نزلا
وما نزل وما انزل مختلف قراءات راغلی دی هغه چې الله را لېږلی دی من الحق د حق نه اولا یکونو تاسو مکیږئ کالذین پشان د هغې خلکو اوتو الکتاب چې هغې ته آسماني کتاب ورکړی شوی و لکه یهود و نسوارا من قبل ستاسو نه مخکې نو فطاله اوږده شو علیهم الامد په هغې باندې زمانه د هغې او د بل نبي تر منځ کې وخت ډېر تیر شو نو فقست قلوبهم د هغې زړونه سخت شو نو هسې نه الله تعالی وایي چې تاسو هم دنیا کې ونښلی او زړه کې دننه سخوالې راشي او د الله تعالی کتاب او قرآن دنه پاتې شي. دې وجنې حدیثو کې راغلو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې تاسو ډېرې خبرې مه کوئ ځکه په ډېرو خبرو سره د انسان زړه سختیږي او د الله تعالی نه هغه انسان لري چې د هغه زړه سخت شي. الله وی فقست قلوبهم سخت شوي و د هغې زړونه. علما لیکي چې د سخت زړه دپاره اجلا دوه شیزونه دي، یو د الله تعالی ذکر دی. څومره چې انسان ذکر کوي دا زړه نرمیږي، او دویم د الله تعالی کتاب دی قرآن پاک سره د انسان زړه دا نرمیږي. وکثیر منهم فاسقون ډېر په هغې کې نافرمانو. نو ګوره اوس هم امت مسلمه د الله کتاب پریښی دی. یو نوجوان که ټول عرض فضولیاتو ته ناستې نه تنګیږي خو د الله د کتاب دپاره ورسره وخت نی، حالان کې دین خو ډېر اسان شو. یو انسان د مستند علماو په نگرانۍ کې د مستند علماو درسونه بیانونه واچي نه په دې جون کې به انقلاب راځي. خود یې فضول استعمالی خو د الله ردین دپاره نه استعمالی. الله وی اعلم ان الله یحیی الارض بعد موتها. الله تعالی یو مثال بیانوي وی څنګه چې دا ځمکه وچی الله په باران ووري په هغې کې ښایسته فصل راوخیږي. الله وی انسان ستا په دې زړه باندې د غفلت پرده راغلې ده نو چې ستا د زړه دا پټې آباد شي د الله په کتاب باندې د الله په ذکر باندې نو دې کې بدن نه د ایمان هغه نورانیت او د هغې هغه رڼا راوخیږي. نو علم خبردار ان الله بې شکه الله چې دی یحیی الارض الله تعالی کوي ځمکه بعد موتها پس د وچوالي نه. نو چې څنګه ځمکه په اوبو سره تازه کیږي دغه رنګې زړه د الله په کتاب سره تازه کیږي. قد بینا لکم الآیات الله وایي موږ تاسو ته مختلف آیاتونه قدرتونه معجزې د انبیا علیهم السلام بیانوي لعلکم تعقلون خامخا چې تاسو د عقل نه کار واخلئ او سوچ وکئ. الم یعنی آیا نه دې راغلی وخت للذین آمنوا د پاره د مؤمنانو ان تخشع چې نرم شي قلوبهم د هغې زړونه لذکر الله د الله د کتاب ته وما نزل او هغه چې رالیږلی دی الله تعالی من الحق د حق نه ولا یکونو او مه کیږئ تاسو مسلمانانو کالذین پشان د هغې خلقو اوتو الکتاب چې ورکړی شوی و ته کتاب لکه یهودو نسوارا من قبلو مخکې ستاسونه نو فطاله اوږده شو علیهم په هغې باندې الامدو هغه زمانه د نبوت فقست قلوبهم نو سخ شوي و زړونه د هغې وکثیر منهم فاسقون او ډېر پکې د الله نه نافرمانو. علم پوه شي ان الله بشک الله چې دی یحیی الارض الله تعالی کوي ځمکه بعد موتها پس د وچوالي نه. قد یقینا بینا موږ بیان کړي دي لکم الآیات تاسو ته مختلف آیاتونه لعلکم تعقلون خامخا چې تاسو سوچ وکئ د الله په کتاب کې. استغفر الله.